ما خود خکلو په دې چم کې زیګر نه پرېښودو، خو په یو لار هم ستا قاتله نظر نه پرېښودو. ما د ارمان وینې نه چوړ کړې جل وهلو لرا، ما څوک په مینه باندې تږې نهر نه پرېښودو. د هر چا غم مې په زړګي لکه معصوم ونیو، زما خلوص هم چا د زړونو پور نه پرېښودو.